سپیشال ټلویزیون قدرمن لیدونکو سلامونه او وخت مو بخیر. ستاسو پام راګرځوم د نن ورځې لنډو او مهمو خبرونو ته. د خبرونو سرټکی د نوري فایبر نیټ قطع کېدو له امله هیواد کې ټلیفوني او مخابراتي اړیکې زیانمنې او نړیوالې الوتنې لغوه شوې. بون کې د افغانستان د کونسلګرۍ ډیپلوماتانو ډله ییزه استعفا اعلان کړې. اسلام آباد کې یو شمېر افغان فعالانو افغانستان کې د ټول شموله حکومت غوښتنه کړې. نتنیاهو پر دوحه د برید له امله له قطر څخه بخښنه وغوښته. او د امریکا حکومت 100 تنه ایراني کډوال له دغه هیواده اخراج کړل. اوس هم بشپړ خبرونه. د نوري فایبر نیټ قطع کېدو له امله هیواد کې ټلیفوني او مخابراتي اړیکې زیانمنې شوې دي. د طالبان حکومت د پریکړې له مخې د نوري فایبر د انټرنیټي شبکو تړل د دې لامل شوي چې د هیواد په کچه د ټلیفوني او مخابراتي اړیکو بهیر هم په ټپه ودرېږي. د انټرنیټ د څار ادارې نیټ پلاکس په وینا اوس مهال افغانستان له پراخ او بشپړ مخابراتي بندیز سره مخ دی او د انټرنیټ لاسرسی نږدې په ټول هیواد کې پرې شوی دی. نړیوالو خبري اژانسونو خبر ورکړی چې په کابل کې له خپلو دفترونو سره اړیکه پرې شوې او د موبایل انټرنیټ سټلایټ خپرونې او مخابراتي شبکې سختې اغیزمنې شوې دي. د طالبان حکومت تر اوسه د مخابراتي بندیز په اړه رسمي دریځ نه دی ښودلی، خو تر دې وړاندې ځینو چارواکو ویلي وو چې دا ګام د منکراتو د مخنیوي لپاره اخیستل شوی او د اړتیا پر مهال به بدیله لاره جوړه کړي. د نوري فایبر قطع کېدو له امله کابل هوایي ډګر ته نن اکثره نړیوالې الوتنې لغوه شوي. افغانستان کې د انټرنیټ د پرچاوۍ سره هم مهاله کابل ته د نړیوالو الوتکو پروازونه له ځنډ او خنډ سره مخامخ شوي دي. د هوایي ترافیکو د څار یو نړیوال ویب سایټ فلایټ رادار 24 ښیي چې نن سه شنبه کابل ته 15 نړیوالې الوتنې لغوه شوي چې 3 له دوبۍ او 2 نورې له استانبول او مسکو څخه پلان شوي وي. د یاد ویب سایټ معلومات ښیي چې له کابل څخه هم نن سه شنبه دوبۍ ته د ترکیش افلای دوبۍ 2 او استانبول ته یوه پلان شوې الوتنه لغوه شوې ده. بلخوا یو شمېر بهرنیو ښارونو ته چې له ډلې نوي ډیلي استانبول جده او ریاض دي نن پروازونه پلان شوي چې دا خدمتونه تر ډیره د کامیر او اریانا هوایي شرکتونو لخوا ترسره کیږي. همداراز د افغانستان لویو ښارونو ته هم د دغو کورنیو هوایي شرکتونو الوتنې پر خپل ځای دي. د جرمني په بون ښار کې د افغانستان د جنرال کونسلګرۍ ډیپلوماتانو ډله ییزه استعفا اعلان کړې. د یادې کونسلګرۍ سرپرست حمید ننګیالي کبیري ویلي چې د دغې استعفا لامل د دوی اډانې ته د کوربه هیواد لخوا د طالبانو د یوه ډیپلومات ور معرفي کول دي. کبیري زیاته کړه چې له دې اعلان سره سم یې د کونسلګرۍ منقوله او غیر منقوله شتمني وسایل او تجهیزات د جرمني بهرنیو چارو وزارت ته سپارلي دي. د طالبان حکومت څه باندې 2 میاشتې وړاندې برلین ته 2 کونسلي مامورین د کوربه هیواد په خوښه ولېږل چې یو یې برلین کې په سفارت او بل د بون په کونسلګرۍ کې کار کولو ته معرفي شوی دی. یادې کونسلګرۍ د اروپا، استرالیا او کاناډا افغانانو ته کونسلي او تخنیکي مرستې برابرولې. اسلام آباد کې یو شمېر افغان فعالانو او سیاسي بهیرونو افغانستان کې د ټول شموله حکومت غوښتنه کړې. د پاکستان پلازمینه اسلام آباد کې د یووالي او باور تر سرلیک لاندې د طالبانو حکومت د مخالفانو 2 ورځنۍ غونډه پرون پیل شوې او لا هم دوام لري. دا غونډه د افغانستان لپاره د ښځو بنسټ او د سویلي اسیا د ستراتیژیک ثبات انسټیټیوټ په نوښت راجوړه شوې چې پکې د افغانستان د بیلابیلو برخو د سیاسي جریانونو استازو او مشرانو ګډون کړی دی. د غونډې ګډونوالو په افغانستان کې د خلکو د رایو پر بنسټ د یو پراخ بنسټه حکومت جوړېدو غوښتنه وکړه. ګډونوالو په یوه ګډ بیان کې سخت دریځي او د یوه مشروع حکومت نشتوالی د افغانستان او سیمې لپاره جدي ګواښ وباله. د طالبان حکومت د یادې غونډې په تړاو رسما څه نه دي ویلي. نتنیاهو پر دوحه د برید له امله له قطر څخه بخښنه وغوښته. د اسرایلو صدر اعظم بنیامین نتنیاهو د قطر پلازمینې دوحې پر سر د اسرائیلي هوایي برید له امله له قطر څخه بخښنه غوښتې ده. رویټرز خبري اژانس د اسرائیلي رسنیو په حواله لیکلي چې نوموړي د قطر له صدر اعظم محمد بن عبدالرحمن ال ثاني سره د ټلیفون له لارې خبرې کړي او د دوحې پر سر د اسرائیلي هوایي برید او د یوه قطري امنیتي سرتیري د وژل کېدو له امله یې بخښنه غوښتې ده.
د معلوماتو له مخې د اسرائیل صدر اعظم د امریکا ولسمشر ټرمپ سره د لیدو لپاره سپینې ماڼۍ ته تللی، له همدې ځایه د قطر صدر اعظم ته زنګ وهلی او بخښنه یې غوښتې ده. یاد دې وي چې اسرائیلو د سپټمبر په 9مه نیټه د قطر پلازمینې دوحه کې د حماس پر مرکچي پلاوي برید کړی و چې له امله یې د حماس 15 غړي او یو قطري امنیتي سرتیری وژل شوی و. ټرمپ او نتنیاهو د غزې په تړاو په یو نوي پلان هوکړه کړې ده. د امریکا ولسمشر ډونالډ ټرمپ او د اسرائیلو لومړی وزیر بنیامین نتنیاهو وایي د غزې لپاره د سولې پر یو نوي پلان یې هوکړه کړې او حماس ته یې د دغه پلان د منلو خبرداری ورکړی دی. په پلان کې د اسرائیلو د عملیاتو سملاسي درول، په 22 ساعتونو کې د 10 ژوندیو اسرائیلي یرغملو خوشي کول، هغوی چې مړه دي جسدونه یې سپارل او په بدل کې د غزې د سلګونو بندیانو خوشي کېدو وړاندیزونه شوي دي. ځینې سرچینې وایي چې امریکا حماس ته د سپینې ماڼۍ شل مادهیز پلان سپارلی دی. د معلوماتو له مخې په دې پلان کې وړاندیز شوی چې حماس به نور د غزې په حکومت کې ونډه نه لري او د فلسطیني دولت لپاره یې لاره پرانیستې پرېښې ده. سپینه ماڼۍ کې د ټرمپ او نتنیاهو په مشترکه خبري کانفرنس کې د امریکا ولسمشر ګوتڅنډنه وکړه چې که چیرې حماس دا پلان ونه مني، نتنیاهو به د امریکا په ملاتړ د حماس د ګواښ ختمولو کار بشپړ کړي. یو شمېر اسلامي هیوادونو په یوه ګډه اعلامیه کې د غزې اړوند د ټرمپ له طرحې هرکلی کړی دی. د راپورونو له مخې د اردن، متحده عربي اماراتو، اندونیزیا، پاکستان، ترکیې، سعودي عربستان او مصر د بهرنیو چارو وزیرانو په ګډه اعلامیه کې د امریکا د ولسمشر ډونالډ ټرمپ د هغو هڅو هرکلی کړی چې د غزې جګړې د پای ته رسولو لپاره ترسره کیږي. په ګډه اعلامیه کې ویل شوي چې د غزې جګړه باید د یوې هر اړخیزې هوکړې له لارې پای ته ورسیږي او دا هوکړه باید د کافي بشري مرستو پر دوامداره لیږد، د فلسطینیانو د نه بې ځایه کېدو، د بندیانو خوشي کېدو، د ټولو اړخونو د امنیت تضمین، د اسرائیلي ځواکونو د بشپړې وتنې او د غزې د بیا رغونې ضمانت وکړي. دغو هیوادونو ټینګار کړی چې دوی د امریکا او ټولو اړوندو لورو سره د مثبت او رغنده تعامل لپاره چمتو دي څو وروستۍ هوکړه نهایي او عملي شي او د سیمې خلکو ته سوله، امنیت او ثبات تضمین کړي. نیویارک ټایمز د ایراني چارواکو له قوله ریپورټ ورکړی چې شاوخوا 100 ایرانیان له امریکا څخه بیرته ایران ته اخراج شول. د ریپورټ له مخې ایراني چارواکو ویلي چې یو امریکایي چارټر الوتکه د دوشنبې په ورځ له لوزیانا څخه پورته شوه چې د پلان له مخې د سه شنبې په ورځ به د قطر له لارې ایران ته ورسیږي. د ریپورټ له مخې د اخراج شوو ایرانیانو هویت او امریکا ته د هغوی د مهاجرت انګیزه روښانه نه ده، خو دغه اخراج د دواړو هیوادونو ترمنځ د میاشتو خبرو اترو په نتیجه کې عملي کیږي. د امریکا متحده ایالاتو ولسمشر ډونالډ ټرمپ پلان لري چې له امریکا څخه د ریکارډ په کچه هغه بهرنیان اخراج کړي چې په دغه هیواد کې د اوسېدو قانوني اسناد نه لري. امریکا متحده ایالاتو د روان کال په فبرورۍ میاشت کې هم د ایران په ګډون د مختلفو هیوادونو 119 اتباع چې د امریکا او پاناما ترمنځ د یو تړون پر اساس پاناما ته اخراج کړي وو. شمالي کوریا ویلي چې هیڅکله به له اټومي پروګرام څخه لاس وانخلي. د شمالي کوریا بهرنیو چارو مرستیال وزیر کیم سونګ کیونګ ویلي چې هیواد به هیڅکله له اټومي پروګرام څخه لاس وانخلي او په وینا یې دغه غوښتنه د حاکمیت او د موجودیت د حق د تسلیمېدو په معنا ده. د شمالي کوریا مرستیال وزیر ټینګار وکړ چې اټومي وسلې د دوی دولتي قانون، ملي تګلاره او د بقا تضمین دی او په هیڅ حالت کې به ترې لاس وانخلي. کیم ذاته کړه چې د امریکا او د هغې د متحدانو د زیاتېدونکي ګواښ پر وړاندې د دوی پرمختللو نظامي تجهیزاتو د جګړې د احتمالي پارولو هڅې خنثی کړي او په کوریایي ټاپو وزمه کې د ځواک توازن ساتلی دی. شمالي کوریا له 2006 کال راهیسې د ملګرو ملتونو د امنیت شورا تر بندیزونو لاندې ده چې دغه بندیزونه د اټومي وسلو او بالستیک توغندیو د پروګرام د درولو لپاره په پرله پسې ډول سخت شوي دي. له ملګرو ملتونو وروسته اروپایي ټولنې هم پر ایران بندیزونه بیا پیل کړل. د اروپایي ټولنې شورا د سپټمبر په 9مه نیټه د یوې اعلامیې په خپرولو سره پریکړه کړې چې پر ایران یو لړ هغه بندیزونه بیا پیل کړي چې په 2015 کال کې د ایران د اټومي تړون تر نافذ کېدو وروسته ځنډېدلي وو.
اعلامیه کې راغلي چې اروپایي ټولنه به د ایران پر ځینو شخصیتونو د سفرونو بیا ځلې بندیزونه ولګوي او د ځینو کسانو او شرکتونو شتمني به کنګل کړي. بریتانیا، فرانسې او آلمان د اګست په 28مه نیټه د ملګرو ملتونو د امنیت شورا ته ویلي چې د دوی په وینا ایران له اتومي تړون څخه سرغړونې کړي، نو پر دغه هیواد د بندیزونو د چټک اعاده کېدو میکانیزم یې پیل کړی دی. بلخوا ایران دغه بندیزونه غیر عادلانه او یو اړخیز اقدام بللی. د شال ټلویزیون قدرمندو لیدونکو دا د دې مهال لړ او مهم خبرونه تر بیا ښه وخت.